ہے چې د قران په مقابله کې کم سره د بل سری او د بل کتاب دفاع کوي وایږي چې دا سره شیا ده څه شی ده دوی خو چې وی وایي چې پلانې منکر حدیث ته من چې غنو وو دا یاد ساته آل رڈی چې کم سره په ګیره کې ګوتی وایي دا غل ده کم سره چې د بل کتاب دفاع د قران په مقابله کې کوي د بل محدث یا دا ملا یا دا امام دفاع دا قرآن پر مقابلہ کی کئی بس پوئے گا چھے دے چھے شہر ہے دا شیعگان چھے پدے امت کی دمرا خوری گی دا چھے دا دمرا دندنا پہ گرزی چھے پو کرونا کی دا مسلمانانو کعبہ بیت اللہ بندوی اور دو دی پو کراچے اور پو پنجاب کی جلوس نہ بندی گی دا دے وجہ صدا زمن ملیان ہم طول شیعگان شیوی دی ور سر اکثر تاسو له اوس ورو شیعگان معلومی کی چې څومره دي د صحابه کرامو او د پیغمبر خبره خو یو بل شان نن سبا مسلمان نه د قران خبره مني تو ورته د قران خبره کوه د بدرتی چې روایت کې راغلی دا شورا ورې غیر چا په مردی مړه قران خبره خلق باندې دا سي لګي لکه کانزل اور مسلمانان کو یہ بڑی خبر ہے کوئی کم کل جدا سے وقت راشی تاسو یہ خبر لا سوچ کرے نن نا یو پنزوس کالا یا دیرش کالا مخ کی چکلا زمن ستاسو علاقو تا قبائل تا دا اشاعت او دا توحید مسئلہ آگلا دا پنجپیریت مسئلہ ورطا ہوا ہے نو پنج پیریانو با اول اول سوی چی دا ہیل اسکارت نشتا مور خبری نوی چیڑا لی ہیل اسکارت نشتا دا دیرا نشتا نو ملیانو چی کلا دا واور دا چی توحید راگے او پا بیدات حملہ اکڑا نو کلا چی پا یو قوم باندے حملوشی نو آگوی طول خپل کمزوری زیون زہن کراولی کلچ سارے خط جوڑوی اور پانے کے مینز جوڑ کی بیا پکی ہو دو آچھے یا سمت جوڑوی دا مصری تا بپت ہے کلچ شگا و سمت سیان مکس کی مینز پکی جوڑ کی ہو دو اروارے نو مستری دی خطی تا دی اوپو تا گوری چی کم زی نرہوی پوئی گی چی پدی زی اوپو آوڑی نو بیچرے لکھئی اکھ نوی زی نا خالا او شگا اچھئی چی پدی زی اوپو آوڑی چی پل زی اوپو ری چی نا کم زورے دی نو فورن پوئی گی چی پدیم آوڑی پدیم آوڑی دا کمزوری دتا سوک خی دتا دماغ ہوئی چی نا دا زی کم زورے دی نو کلا چی در توحید او دا سنت حملہ وشوا پا بداعاتو باندے نن دیرش کالا مخ کے نمولیانو بچوے رو را نن وئی چی ہیل اسکات نشتا سبا با وئی چی جینا زینا پس دعا نشتا بیا با وئی چی سنتو نبا دعا دیتا خپل مزگو سگنل ورکول چی زمان دا زین کم زور ہے رے دا زین کم زور ہے رے دا زین کم زور ہے رے مدی با خلق تو وئی چی دا با سبا وئی چی دا نشتا سبا با وئی چی دا نشتا نو خلق پا دے نبو ادل چی دا مولیان چغی ولی وحی مولیانو پا حقیقت کی اللہ گویا کری و دا کمزوری زائیون خلق تا خودل اوس چی کلا منگ دا مسئلہ را پور تکڑا چی دا قرآن مقابلہ کی ہیت شے نشی من لے قرآن چی و خبر ہو کی ہیت سیو بشر دا سے نشتا جوان دے پیغمبر ہم دا قرآن خلاف نشی کرے جوان دے پیغمبر ہم دا قرآن خلاف نشی کرے نو وفات شودہ پیغمبر خوی دا سرا ہم نشی کرے نہیں کئی نو چمن دا خبر ہوکرا چھ دا روایت کمزور ہے دے من دو وی چھ دا عائشہ صدیقہ دا نو کالو واد خبر دارو ہم دا نو گیر چاپیر دا مولیانو تا خود کیگ دے او خیاران شے دیبو اس پر طول کمزوری زیون پا خپلا پا گوتا کئی
بادشاہ وی چې ښکارا سړی کم سړی چې غلا کړی دا هغه ګیره کېټه کې نښته یې چې کم سړی غلا کړی دا هغه په ګیره کې ډکه نو چې کم سړی غل وهو روغونې ګیره داسې کچې ځکه چې چا کې کمزوري وي ویوځه کې درې کسان بادشاہ کوټې ته ننه ایستل پورا پورا لخت یې ورکړې دس دس انچ لخت یې والا ورکړه کمرے کے بند کرن اووی چھ کم سڑی غلا کرے دا آغا چھ کوٹے نہ راوزی دا غب لختا دوائی چھ اگدا شوی وی نو چھ چاک لکر و آغا دوائی چھ کٹ کرا چھ دا اگدی گی نو چھ رو تو دا دوائی چھ کم آوی تو کسڑی غلا کرے مولیان با اس کلا لخت کٹ کئی کلا با گیر تا گوتی وروڑی دا با ہم اگا سیزون شمارئی چھ کم سیزون دوئی کمزوری و دروغ پر دین باندی پیغمبر باندی کم دروغ تڑلی دی اب قشیانو تا بدی خپل اشاری کئی نو تاسو انتظار کوئی بدی خبرو خپا کی گئی ما چی دا سمر شور کئی او چی دا سمر غگی گی دا بخ پلی کمزوریانی خواهی او چی کم خبر دویو کی پوئی گا چی دا ای کمزوری دا دا تخپلا هم ذهن وی چی دا زی بندی او بر آو دی زما خوزڑو وشلی دا خو صرف دمرا دا چھے تنہایم زد تنہایم تنہا نہ عوامو کے زما کلک مل گریشتا مولیانو کے خواسم سبحان اللہ السلام علیکم دا مفتی صاحب دا درش قرآن او بیان او ریدن کو تاسو ٹولو تا دا مفتی صاحب دا میڈیا طرفنا دا پیغام دے چی مفتی صاحب سرا درے کسان دا میڈیا کار کے چی دا غوی دا میشتی تنخواہ 45,000 روپئی مفتی صاحب حویلہ ورکوی او بل موبائل د پیکجونو خرچہ ہر میاش 20,000 په مفتی صاحب باندې چې دا خرچہ هر انسان نشي کولای یو ورځ به دا گروپونه هم ختم شي او کېدای شي چې یوټیوب یا فیسبوک هم ختم کی ځکه چې روزانهی مخالفین پیجونه بندوي او په یو پیج باندې ډیره زیاته خرچہ راځي تاسو ټولو ته د گروپ ملګرو ته دا درخواست دی چې خاص د الله د رضا لپاره او بل د قرآن پاک د درس ټول انسانانو ته در سوالو دپاره مفتی صاحب سره د خپل وس مطابق تعاون وکړئ کوم ملګری چې مفتی صاحب سره تعاون کوي هغه کسان دې په دې نمبر باندې ایزی پیسو کی او یا د بینک اکاونټ په ذریعہ باندې د مفتی صاحب سره تعاون وکړي چې د مفتی صاحب هم لا مضبوطه شي او د خرچه پرې کم شي نور خو موږ هسې هم څه کولی نشو خو کم از کم چې د خپل وس مطابق ورسره تعاون وکړو چې ټولې دنیا ته دا خبره د قرآن ورسي یعنی دا مخالفین به رانه غلی کی او دا خلق به د قرآن آواز په خاموش کېدو کې کامیاب شي کوم ملګری چې تعاون کوي نو سکرین شاټ یې خامخا د ګروپ اډمین ته لګی چې هغه یې چک کوي چې راغلی دي او که نه ایزی پیسی اکاونټ نمبر 0306932650 او جیس اکاونټ نمبر دی 0302462010 دین تک لک ودرے گا دا خبر خلق تر سوال غواڑی تو خو پی پوئی شوی دیر زما زڑ دی شین کو خود سے نہ تو خو پوئی شوی گا خدا خبر برطانیہ تر سوال غواڑی آغا دا برطانیہ و دا سعودی و دا دوبے و دا کویت و دا لیبیا مسلمانان لگیا دی دا پیرانو و دا مولیانو پلاس لٹکی گی چشے کی گی لٹکی گی کروڑوں روپے تی خوری